سلام ګرځول دا رکن دی د مانځه. او حدیث کې راغلی دی کنه چې تحریمها التکبیر، چې کله مانځه ته ورننوځي په تا باندې روا کارونه حرام شي، باز دا کله حرام کیږي؟ کله ته تکبیر وکړه الله اکبر، او ځکه کوي ته سوی تکبیر تحریما. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم وتحلیلها التسلیم، او د مانځه نه د وتو لار چې ستا دپاره بیا دغه کم کارونه چې په تا نه روا شي دا روا شي، هغه التسلیم دی، سلام ګرځول دي. دلته خو د هغې په باره کې څه نه دي را وړي، خو زه به ورته د فایدې دپاره ذکر کوم چې سلام به څنګه ګرځي. یو دا خبره یاده کړئ، سلام ګرځولو کې مخکې له دې نه چې موږ هغه ذکر ووایو، دا یو نیم سړی چې سلام ګرځئ، ګوره سلام چې ګرځي السلام علیکم ورحمۃ اللہ، دا یو نیم څه کوي السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اخره کې دې دا مخره وګرځي. نه، ته سلام چې کله وې دا سلام په ملایکم دی، دا په دې خلکوم دی، نو د هغې سره څنګه چې سلام شروع کړي مخره وګرځوه، او دومره را وګرځو چې نینګې ښکاره شي شاته کس ته نینګې. دا نه چې دا د دې بعضو هسې عادت وي، خیال مې کړی جومات کې لازم کلي کیم جومات کې دوه درې دانې داسې وي چې هغوی په دې خلکو نظر ساتي. دلته بعض موږ سره دي لکه اقامت به وشي، جمع ودرېږي، زه شاته وګورم یاره صفونه برابر کړي، هغه به شرط داسې اړولی شاته به وګوري څو صفه دي، ته به چې دی هغه خیال مې نه اسکول کې به یو منیټر و، ته به چې دی منیټر دی دې خلکو، او بیا چې سلام وګرځي دا موږ لیدلی ډېر هلته ډېرې هلته کلي کې، چې سلام کله وګرځي که نه بیا به دا شرط دي سره وګرځي سب وګوري څه چل دی. دا څه طریقه ده؟ خپل لمونځ وکړه زه کور ته، خو جومات کې که ته چې پلانې او علانې او هغه خو جو ناست او هغه جو ولاړ دی، دا صحیح طریقه نه ده. نو سلام چې ګرځې السلام علیکم ورحمۃ اللہ، دا نینګې ښکاره شي ورته، خو دې شي نه دا نه چې شاته خلکو ته وګوره. بیا بس خلک چې سلام ګرځي السلام علیکم ورحمۃ اللہ، لیدلی کنه؟ خو ما پدې چې د ایټالو څه مطلب دی؟ دا میشتي السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بیا بس په دې کې ډېر ټیم اړی دی دو تسلیمو په منځ، یعنی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بیا دې نه چې دلته ریښه ته وګورو ډایرکټ دی خو سلام وړه. د دې مشهوره طریقه خو یو دغه ده کومه چې موږ کوو، موږ کومه طریقه کوو؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ دواړو طرفونو ته. امام نسائی دا حدیث راوړی دی، امام ابن ماجه راوړی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به کوه. دویمه طریقه دا د علم برکت، او چا سره چې علم نه وي د هغې تاوان دواړه به ته معلوم شي. دویمه طریقه دا ده چې خی طرف ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، او ګس طرف ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ. امام ابو داود حدیث سره وړی دی کې دسی دي. امام ابو داود یو بل حدیث راوړی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سلام ګرځو او دواړو طرفونو ته وی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. څو طریقې شو یادوي چې زه درته ته پوښتنه کوم. څلورمه طریقه دا ده السلام علیکم ورحمۃ اللہ خی طرف ته، او ګس طرف ته السلام علیکم. بس امام نسائی حدیث راوړی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دې سلام ګرځولای دی. سلور شو پینزم طریقه دا ده السلام علیکم خیتم او گستم. شپگم طریقه دا دیر مولیانو تنه ده معلوم، حالا که امام ترمیزی را وڑی اخو صحیح حدیث که یو سلام گرزه وڑی. عائشة رضی اللہ عنها وی کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یسلم فی الصلاة تسلیمه، یو تسلیمه با تلقاء وجهه، مخ کتربتا
ثم يميل إلى الشق الأيمن شيئا. تناسي كان السلام عليكم ورحمة الله. خي ترى تمام لي ده يسركوك ده بهديس كشتي أو شيء هديسون كشتي ها مذهب كشتي ها تاوشتي شيء هديسون كشتي مذهب كشتي كنا كشتي ودي كي مذهب إسلام توي وإسلام كي قرآن وحديث تي نوچه رسول الله سلام کلی دی منگ بیکو اوز بدا ما تا سوک زکر کی یو کس پکار دا کچی ویچ انا لها انا لها یعنی زی سر تر سولی شم تا دوانو تر پنو تا السلام علیکم رحمت اللہ خی طرف تا السلام علیکم رحمت اللہ و برکاتو گس تا السلام علیکم رحمت اللہ دریم طریقه دای چی دوانو طرفونو تا السلام علیکم رحمت الله و برکات خی طرف تا السلام علیکم رحمت الله گست طرف تا السلام علیکم سلور شو اخوات در طول ناسانه دوانو طرفونو تا السلام علیکم پینزه ما که شپگه ما شپگه ما یو سلام وگرزه او مخ معمولی خیلی طرف تراواه ورسیده بگرم